ها نو مونږه دا کوېشن مخکې هم سرچ نه کړی و په د پریویس لیکچر کې چې what would you lose if your phone got hacked. مطلب دا دی چې تاسو به څه لوز کوئ چې ستاسو فون چې کوم دی هغه هیک شي. دا خو ډېر غټ کوېشن دی خو دې ته مونږ رادننه شو دلته مونږ راشو دی مونږ لاک کړو صحیح شو چې دی نو اوس نه ړقېږي دی مونږ وتړو پښتو کې ورته وتړو. your personal life زموږ سره غوږ کېده your personal life protect it don't share it carelessly. زمونږ سره اوس خلک څه دي پرسنل لایف خو په پاکستان کې انفورچونیټلی بیا یو غټ پرابلم دی. هلته خو هر یو شی هر یو کس چې دی نه هغه شیر کوي په یو شي کې هغه کار کوي. ګوره پټوان او ویډیو چې کوم دي په کور کې موبایل خو ورکوي هر یو کس له ښځو پټوان به کې وباسي زنانه پټوان چې کوم دي ټول وباسي چې په پښتونوالۍ کې د ښځې پټوان لیک کېده چې کوم دي که نه دا داسې کله د ایبسټنټ فایل چې کوم هیک شو او دا هر څه بار ته راوښکل. دا چې زموږ د پښتونوالۍ پرنسپل دی چې هر څه به کوې خو زموږ د زنانه به مخ په نه ویني. اټس اوکې دا زمونږ د پښتونوالۍ یو پرنسپل دی او دا دې لپاره دی چې بل پښتنې نه ویني. ګورئ ښه پنجابي به ویني انګریز به ویني ډزنټ میټر خو صرف پښتون به بل پښتون باندې حرام ده. کېدای شي د دې وجې هم نور ډېر یامي وایي بل خبرې خلک هم ډېر کوي د لاسه همي خو انیوې زمونږ سره ګوره په پرسنل لایف کې پټوان دي ویډیوګان دي. په دې پټوانو کې به ګوره ستاسو ته کورس چې څه پټوان دي دنیا شی پراته وي ویډیوګان چې کومې دي نن سبا خو چې کوم ځای کې واده رغېږي چې ډزه چې سړی وراوړي او ښځې خو وراوړي او نن سبا توبه مې د هغه جامې اغوستي چې هغه بیا ډېرې ښې نه وي. د پښتونوالۍ په ترو کې درته یم د انګریزانو په ترو کې خو په خدای هغه نه ټوله بوجۍ ده ټوله بوجۍ اغوستي خو د پښتونوالۍ په دغه کې نو کله چې هم دغه جامې یو شی بل شی اغوستی دا ویډیوګان وکړي د واده ویډیوګان وکړي هغه لاړ شي خپل موبایل ته ور دننه کړي موبایل بیا ورکړي وړوکې ته وایي بیبي شارک ګوره کارټونو نو چې هغه کارټون وله ورکړي چې هغه چې ګوري چې هغه بیبي شارک خو واپس پوهېږي نه خو چې هغه شارک رخ کړي یا شی چې کمی چې په هغې باندې یس یس ووایي چې هغه شی ډایرکټ ورخېجولی انټرنیټ ته چې هغه چې لاړ شي چې هغه کس یې وایي چې زما ښځه خو بهر ته لیک شوه یا خور زما لیک شوه مطلب دی چې خلک اوس کله ګوري بهر نه نو هغه بیا راشي چې ډزه وی تا خدای په غر کېدو باندې غر کا ته چې دا ښځه بیا وهې که نه ته دا دماغ نه ته چې دا موبایل ولا چا اخیستی دی. پاکستان کې خو ښځې موبایل ډېر لږ علي موسټلی ولا هلکان ورکوي یا د بهر نه راوړي نو دا سوچ چې ته کله کوې نه دې نه بغیر مخکې کوشش کوئ چې دا پروټیکټ کړي کیډ آپشن د کیډ موډ چې کوم دی خو پې آن کړې که نه انیوې خو زموږ سره ګوره په پرسنل لایف کې زموږ سره دا قسم دغه کېږي هانر کلینګز به کې هم شوي دي په دې شیزونو کې ولې چې هغه ډیټا چې کومه ده هغه زموږ لیک شي بهر ته او بیا خلک خپوي بیا ګوره زموږ سره د فیملی میموریانې هم چې کوم دي هغه لاړې شي میموري باندې نن سبا څوک څه کوي خو انیوې وایي چې زما د زنانې پټو بل ته ونه خېږي که نه دا زموږ مین شی دی. بیا زموږ سره ګوره پرایویټ میسیجز چې کوم دي په دې کې زموږ سره ټیکسټ دي میسیجونه دي جنکو ته به سړي یا میسیجونه دومره کوي یا به نه کوي خو چې موبایل ورته کوي نو هغه ته هله وکړي هغه بل سیټ ته سړی یې ګورئ او بس ته دنه یې زړه وړی جسمي هم او فاینانشلی هم او هر شی دی بیا لګي دا سوچونه کوي دغه شیطان وهي راوهي اوري خو مسله صحیح مسله دا چې دی ورته هغه خبرې وکړي چې دا خبرې چې کومې دي کېدای شي دا ستا نقصان ورسوي کېدای شي په دې کې ته داسې په مذاق کې یو خبره وکړي چې هغه ستا د دین په باره کې خراب وي او تا بیا راټینګ کړي یا تاسې په مذاق کې خبره وکړي ستا جاب لوز کړي یا تاسې په یو مذاق کې بل چا پورې وخاندي یو ستا ډیل لاون یا هغه سره ورانه کړي یا ستاسو د فیملی په مذاق کې یو خبره وکړي هغه خبره چې دا هغه لیک شي ستاسو غونډه مطلب دی چې په هغې بیا جنګونه پیدا شي. It's very common unfortunately. نو ګوره په ټیکسټ میسیجونو کې دغه شیزونه اوس په تو دا یو کس په کې دا ګوري چې ماړه سړی ګوري د سل پیری دی ګوري دا ګوري زموږ خلک ډېر سنسیټیو دی په پاکستان کې جسو یو نو ډېر زیات ایموشنل او سنسیټیو خلک دی نو زموږ سره ټیکسټ دی په واتس اپ میسیجونو کې خو خدای مسلمانه نن سبا خو واتس اپ میسیجونه دي خو آډیو میسیجونه موږ په مخه لیږو که نه باقي څومره خبرې خلک نه کوي څه نه وایي د قاره به کې لګي یو شی بل شی دا ټول لګي او دا خبرې که بیا لیک شي دا شیزونه که چېرته لیک شي نو دی بیا څومره نقصان یې تاسو ته. ایمیل چې کوم دی ایمیل خو نن سبا د ایمیل کار دومره نه کوي زموږ پښتانه او زموږ د خلک چې کوم دی پنجابیانو پته نشتی خو زموږ د خلک د ایمیل دومره کار نه کوي څومره چې ورته یا پټوان لیږي یا د خپلې پاسورډ یې لیږي دا خو په 100% باندې کار کوي او بل دا دی چې بهر هر ځای ته ته اپلای کوې ته چې کله اپلای کوې ستا غونډه آیډنټټي چې کومه ده هغې ته فایلونه خلکو ته لیږي یو شی بل شی دا ټول په دې شیزونو کې پراته وي. نو ګوره ایمیل ټیکسټ میسیج واتس اپ او دا شیزونه چې کوم دي دا زیات لازمي دي. ها د دې دا مطلب نه چې دا ما تاسو یو درې ووایي د دې دریو نه بغیر زموږ سره ګوره دلته فیسبوک دی
زموږ سره فیسبوک دی، زموږ سره انسټا ده، زموږ سره داسې سنیپ دی کنه، د ډېر شیزونه زموږ سره داسې دي چې هغه جدا جدا ایپونه دي، په هغې باندې ته دا ټیکس میسیجونه دا خبرې کوې، دا ټول ګوره ستا راځي یو پرسنل لایف. ها دا پرسنل لایف چې کوم دی دا ډېر زیات لازمي دی. بیا زموږ سره ګوره کانټیکس دي که نه، په کانټیکس کې زموږ سره د قسمه قسم خلکو کانټیکس پراته وي. دلته خو موږ لیکلي دي ګوره چې زموږ پټوان لیک شي نو زموږ پرایویسي چې کومه ده هغه زموږ لاړه، زموږ پرسنل لایف چې کوم دی هغه زموږ ایکسپوز شو. بیا زموږ په دې کې دا پرایویټ میسیجونه چې کوم دي هم زموږ پرسنل هغه چې دی ایکسپوز شو. ښه اوس زموږ سره دلته راځي کانټیکټ او فرینډز اینډ فیملی بزنسز که نه، په دې کې دنیا شی ګوره دا ډېر زیات یو لازمي شی دی، ډېر زیات یو ډینجر شی دی. که ستا کانټیکټ چې کوم دی هغه لوز شو یا ستا غونډه پرسنل لایف انفارمیشن ستا نه واخیستل، دا موږ وروسته په نیکسټ سلایډ کې دغه کوو، ستا آیډنټټي هغه رغولی شي. دا ټول ګوره ستا په موبایل کې دننه پراته دي. نو ته چې کله موبایل لوز کې نو دومره سامان ستا لاړو، دا لوز کوو. داتس ا پرابلم مین، اورې غټ پرابلم. نو موږ به هېڅ کار وکړو، موږ به د دې ځای نه اورې موږ به راوځو او موږ به د بل دغه ته لاړ شو. دغه ما یو شی لیکلی و، ښه ډیجیټل ورډ اوکې ګورئ ورته میسیج دی، وایي ګورئ ستاسو لپاره ښه به پیدا کې راځي. خو موږ به راشو دلته دې بل ته موږ راوننوځو او دی موږ لوکو ډېر بره پوځو. دلته موږ څه لیکلي دي، هیکر ډونټ جسټ وانټ ډیټا دے وانټ منی ون کلیک. اوکې وایي هیکر چې دي دا یوازې ډیټا نه غواړي، دا پیسې غواړي. مې ستا په پیسو بس هغه راخوښوي، زه به ډیټا باندې څه کوي، ستا سره به څومره ډیټا وي، خو مینلی هغه ستا پیسې ته د وباسي. صحیح شو. نو موږ بل ته راشو. زموږ سره ګوره یو منی په پاکستان کې خو د چا سره منی نشته او نور نه غواړي، خو نه بیا هم ګپ لګوم سره دنیا شي خلکو سره پیسې دي. ګوره یو منی که نه، ون کلیک کین کاسټ یو ایوریثینګ. دا ډېر زیات یو غټ میسیج دی چې په دې میسیج باندې زما پروفیشنل لایف کې هم زه خلکو ته لګیا یم چې ون کلیک کین کاسټ یو ایوریثینګ. دا یو غټ شی زه به خلکو ته یم او زه دیم think before you click. دا هم زه خلکو ته یم think before you click. زموږ سره ګوره بینکینګ اپس دي په موبایل کې، په هغې باندې تاسو نه کوئ، په هغې باندې تاسو پیسې لګئ، په هغې باندې تاسو ټرانسفر کوئ، په هغې باندې تاسو هر نمونه فاینانشل ټرانزیکشن چې کوم دی تاسو په بینکینګ باندې کوئ. زموږ سره بیا د کریډټ کارت او ډیبټ کارت انفارمیشنز دي په پاکستان کې هم دي، په هر یو ملک دي. دا چې ستا نه لیک شو، ستا پیسې چې کومې دي ته یې لوز کولی شي ډایرکټ. زموږ سره ګوره بیا اناتورایز پرچیزز دي. کله چې ستا نه د موبایل ورک شو، ستا د بینک اکاونټ پکې دلته پرتې دي، د هغې نه بعد زموږ سره ډیبټ کارت دا ټول د دې ګوره دا ټول د چې ایکسس وکړي نو دلته ون اناتورایز پرچیز چې کوم دی هغه کولی شي. ولې چې په هغې باندې ځانه سایکل اخیستی شي. اوس به وایي چې یاره مړه د شاګولي سره 100 روپۍ په جب کې پرتې دي، چېرته ستا اکاونټ دې هیک شو چې بل به یې سبونسۍ ځانه والي. ستا سره باندې خو د نور خلکو سره به یي. ته چې کله خپل مایند به دې سره راغی، ته چې کله کمپنۍ کې کار شروع کوې نو په کمپنۍ کې به ته یو دا سوچ کوې چې ته به خپل مایند داسې ریډي کوې چې دا شیزونه چې کوم دي چې دا موږ پروټیکټ کړو د کمپنۍ لپاره. دا به نه وایې چې زه ګوره ام ټاپ هیکرز ام دس دیٹ ډزنټ مین انیثینګ. صحیح شو. خو ته به دلته دا شی چې کوم دی لغه کوې به ولا پروټیکټ کوې به ولا د هغو د دې سره کار دی چې what you should do for me. مطلب دی چې ته زما لپاره څه کول غواړې، ځکه زه به تا پیسې در کومه، کمپنۍ به تا هایر کومه، خو ته زما لپاره څه کول غواړې، ته زما څنګه پروټیکشن کول غواړې. او دا شیزونه هلته د کمپنۍ چې دی مین فوکس چې دی که نه هغه پیسه ده، دروغ ده نه یم. او په کمپنۍ په هر یو پالیسي کې به لیکلی زموږ پلانکې شی دی پلانکې شی دی، ریالټي یا ټوله پیسه ده. د کمپنۍ پیسې چې په ځای باندې بچي نو ستا جاب به هم سیکیوري. د کمپنۍ پیسې چې په ځای باندې بچي د ډیټا چې کسټمر ډیټا هر څه بچي دي او په قلاره باندې سیکیوري. نو ځکه دا زیات امپورټنټ دي. اوس ګوره زموږ سره دلته راځي د ډینجر چې کوم دی که نه، هیکر ډونټ ګیس دی سټیل. هیکران چې کوم دي هغه ګیس نه کوي، هغه هسې یو توکې نه ولي، پوه شوې، هغه ښه په عقیده سټیل کوي، شی ستانه وباسي، خبره ختموي. خو دلته زموږ سره دا پروټیکشن والا چې کوم دي دا بیا زموږ سره پروټیکټ کوي. نو په کمپنۍ کې چې ته کار شروع کوې په فیوچر کې نو ته به سوچ چې کوم دی هغه به تو کنسټرکټیو کوې، ډسټرکټیو به نه کوې. کنسټرکټیو مطلب ډیولپمنټ. ته به سوچ داسې کوې چې زه دا ډیفینډ کړم، ته به دا سوچ نه کوې چې زه به دا ډسټروی کوم. څنګه دا یاد ساتئ، کنسټرکټیو په سی باندې کنسټرکټیو not destructive. صحیح شو. destructive مطلب یو شی ته destroy کې، constructive مطلب یو شی ته build کې. نو ته به دلته زموږ سره constructive سوچ زموږ سره کې، دلته به زموږ سره destructive سوچ نه کې. constructive شی د ټول نه حد یو ګران شی دی. کله چې تا دا زده کړو نو ته په دې ټیکنیک باندې هم بیا پوه شوې. زموږ سره ګوره زموږ سره کله چې هیکر چې دي دا ستا بینک ته اکسس وکړي دا ټول ما هلته تاسو اوس وایي په لږ ساعت کې
یوازې بینکینګ نه دی، په دې کې زموږ سره نور هم داسې شیزونه کیدای شي په موبایل کې چې دا ګوره دې کلاس کې موږ دا ټول نشو ایکسپلین کولی. دومره سامان زموږ سره اوس په دې کچ موبایل کې څومره شی پروت دی، حد نه سیوا ډیټا پرته ده. دا موبایل چې کوم دی دا زه استعمالوم کوم، دا ډېر زوړ موبایل دی، مات دی. دا زما په خیال چې د 5 دی که 6 دی که 7 دی، I don't know what دی، خو یو شی دی نو پته نه لګي. دی چې زه استعمالوم د خدای مسلمانه د دې لغه لپاره ریموټ لپاره، او بیا هم په دې شي کې دومره سامان پروت دی په دې کچ کې چې کار بیا کوي یا باندې ځکه چې په وای فای باندې سٹارټ دی یا بلوټوث باندې چې دې لغه سره کار وکړي د سکرین سره. ایمیجن چې ستا یو پرایمري موبایل دا غټ موبایل چې په کوم باندې اوس ریکارډینګ کوم، په دې کې څه نمونه سامان نه دی پروت، یاره په دې کې د حد نه سیوا ډیلینګ پروت دی، په دې کې هر نمونه شی پروت دی مینجمنټ لپاره، که هغه پرسنل لایف دی که هغه پروفیشنل لایف دی، هر نمونه شی چې کم دی هغه موږ را جمع کړی دی موبایل ته. نو کله چې هیکر ستا موبایل ته اکسس وکړي نو بیا سوچ کوو چې څومره انفارمیشن په دې کې بیا ستاسو لوز کېږي. نو موږ به هېڅ کار وکړو، موږ به د دیز نه وسوځو او موږ به واپس راشو دې صحیح شو. زموږ سره نیکسټ سلایډ چې کوم دی هغه به یې زموږ سره آیډنټیټي، ستا آیډنټیټي. په دې ستا آیډنټیټي باندې به اوس موږ هېڅ کار وکړو، موږ به بل لیکچر شروع کړو او دا لیکچر چې کوم دی دا موږ بند کړو ځکه چې بیا اوږدېږي.